او د صالح علیه السلام، د شعیب علیه السلام، او د ابراهیم علیه السلام، د موسی علیه السلام. دا اوله واقعه ده. ولقد ارسلنا نوحا، لای منګه لېږلی نوح علیه السلام الی قومه، قوم خپل ته. دوی ویل انی لکم یقینا زه تاسو لره نذیر مبین، روونکی ښکاره. الله تعبدو، تاسو به بندگی نه کوئ الا الله مگر د یو الله به کوئ. انی اخاف علیکم، زه یریږم په تاسو باندې عذاب یوم علیم، د عذاب د ورځې دردناک نه. وقال الملأ، ویلا مشرانو، الذین کسانو کفروا چې کفر یې کړی من قومي، د قوم د دنه، ما نراکا منګ نه وینو تالره الا بشرا مگر بشریه. دا اعتراضات په اوس کوي. ما نراکا منګ نه وینو تالره الا بشرا مگر انسان مثلنا زمنګ په شانتا. دویم اعتراض کوي وما نراکا منګ نه وینو تالره اتباکا چې تابعداري کوي ستا الا الذین مگر کسانی کوي هم مرادلونا چې دا کمزور خلق دی زمنګا بادیه رای ښکارا رای ولدی. مراد دینه څه دی؟ ارادلونا معنی دارا چې بیکار خلق، رزیل خلق، دا ستا تابعدار دیا بادیه رای، دا ظاهر رای ولدی، کم رای ولدی کم عقل دی. وما نرى لكم او منګ نه وینو تاسو لره علینا په ځانونو باندې من فضل څه غوروالی، بل نظنکم بلکې منګه ګمان کو په تاسو باندې کاذبین د دروغجن. قال ویل یا قوم، ای قوم زما رایتم خبر را کوي تاسو، ان کنتو علی بینا کوئی مزا په ښکاره دلیله من ربی د طرفه در خپلنا، واتان یو را کړی مال را رحمتا رحمتا من عندي د طرف خپلنا. فامیت علیکم، نو آیا ګډوډ شو پتا سو باندې، یا فامیت پټ شو پتا سو باندې، انلزمکموها آیا زا منګه لازم و پتا سو باندې، وانتم لها کارهون نو تاسو بدا غنون کی ویا د مسلې د توحید لرا. ویا قوم، قوم لا اسلکم زنغواړم اساسن علی په دی باندې مالا څه مزدوری، ان اجریا نه دا مزدوری زما الا الله مگر فالله باندې دا. وما نوزنی ما بتارد الذین شړون کې آکسانو لرا منو چې مانې را وړې دی، انهم ملاقو ربهم یقینا دی با مخامخ کېږي در خپل سره، ولكن یراکم لیکن زاوین ما تاسو لرا قوما تجهلون چې یو قوم وی ناپوهه. ویا قوم، قوم من ینصرونی څوک به امدادو کی زما من الله د عذاب د الله نه، ان ترتم کو زه وشړم دی ولرا افلا تذکرون تاسو دومره د نصیحت نه کار نه لئ. ولا اقول لكم او زه نه وایم تاسو ته عندي خزائن الله چې زما سره اختیار دی د خزانو د الله، ولا اعلم الغیب او زه نه پوهېږم په غیبو باندې، ولا اقول او زه نه وایم انی ملک چې زه ملک یم، ولا اقول او زه نه وایم للذین کسانو ته تزدري چې سپکې ګڼي اعینکم سترګې ستاسو، لا یؤتیهم الله چې هېڅکله به ورنکړي الله تعالی دې ولره خیرات څه خیره. الله اعلم، الله پوهې دی بما په هغه باندې فی انفسهم چې د دې په زړونو کې دي. انی یقینا زه به اذنا په دغه وخت کې لمن الظالمین د کمي کوونکو نه یم. قال دی ویلا یا نوح، یا نوح قد جادلتنا تا زمونږ سره جګړې وکړې، فاکثرت جدالنا نو زیات کړې تا زمونږ سره جګړې، فاتنا ته موږ له راوړه بما عذاب تعدنا چې ته موږ سره وعده کې، ان كنت من الصادقین کو ته د رښتینو نه. قال ویل نوح علیه السلام انما یاتیکم به الله، یقینا راولی به تاسو لره دغه عذاب الله انشاء کو د الله خوښه شوه، وما انتم او تاسو نه ویا بمعجزین بچ کېدونکي د الله نه.
ولا ينفعكم او پیدا ندر کیا تاسو لرانو سی زمان نسیت ان ارادتو کو زیراده ولرم ان انسا لکم چې ز خیر خواهی مستاسو ان کان الله ندی الله تعالی یرید ان یغویکم یریدو چې اراده لري یغویکم چې تاسو لرا گمراه کی هو ربکم د الله تعالی ستاسو رب دی خیر خوان دی ویلی ترجعون او د الله ته به واپس کړی شئ ام یقولون بلکې دا خلک وایي ابتراو د ځانې جوړ کړی دا قرآن قل تو وایه پیغمبران ابتریتوکم ما جوړ کړی دا قرآن د ځانه فعلی اجرامینو په ما باندې د دې سزا ده وانا بریئون او زه بیزار ما مما د هغه څه نه تجرمون چې تاسو کوم جرمونه کوئ و اوحی الی نوح وحی وکړی شوه نوح علیه السلام ته انه لیؤمنه چې هېڅکله ایمان نه راوړي من قومک ستا د قوم نه الا من مگر هغه څوک قد آمنه چې ایمان یې راوړی دی دا یا اته کسان یا بعض ویا درې بچي وو سام هم یاپس او دارنګه یا بیبیانې ورسره وي یو بیبي وه دا مسلمانه وه ابن اسحاق وایي او بعض علما وایي چې نه دوه اویا کسان ورسره وو الا من قد آمنه مگر هغه چا چې ایمان راوړی دی فلا تبتئس ته مه غمجن کېږه بما په څه باندې کانو چې و د یفعلونه کولو به یې واصنع الفلک جوړه که کشتیه بأعیننا زمونږ د سترګو مخامخه بأعیننا ای بمرء منا او بحفظنا او بعلمنا بمعونتنا دا ټولې معنی دي زمونږ په امداد باندې زمونږ په وحی باندې زمونږ په علم باندې زمونږ په نگرانی کې و وحینا زمونږ په وحی ولا تخاطبنی او ما سره خبرې مه کوه د سپارش فی الذین په باره د کسانو کې ظلمو چې ظلمې کړې انهم مغرقون یقینا دیا ډوب کړی شوي دي ویصنع الفلک جوړوله به کشتیه وکلما مر علیه هر کله چې تیر به شو په ده باندې ملئون مشران من قومي د قوم د دنه سخرو منه ټوقې به کولې په نوح علیه السلام پورې عبدالله بن عباس ویا نوح علیه السلام کشتۍ جوړه کړې وه په 2 کاله کې او د دې اوږدوالی و 300 ګزه او دارنګې پلنوالی د دې 1000 ګزه او په 3 کې 3 چتونه په دې کې په یو کې نوح علیه السلام او د هغې سره چا ایمان راوړی په 2 چت کې الدواب وه او په لاندې چت کې وحوش او طیورو قال ویل نوح علیه السلام ان تسخروا خو تاسو ټوقې کویانه فلا عجبه څه د تعجب خبره نه ده منا په موږ پورې فانا نسخر منکم موږ به ټوقې وکړو په تاسو پورې کما تسخرون څنګه چې تاسو ټوقې کویه په موږ پورې وسوف تعلمون حاضر دی چې تاسو به پوه شئ من یأتی عذاب چې چا له راځي عذاب یخزي چې وشرمیده لره ویحل علی عذاب مقیم او نازل شیا په ده باندې عذاب د همیشوالي حتی اذا جاء امرنا کله چې رالی حکم زمونږ د عذاب وفارت تنور او جوش و تنور تنور نه مراد څه دی وجه الارض یعنی هر ځینه چینه چینه جوړه شوله او بعضې ویا د دې نه مراد تنوره معروف دی مجاهد ویا یعنی کم کې دا روټۍ پخیږي نو دا کنایه ده د غضب الهي نه لکه چې په هر ځای اوبه اوبه ویه حتی ته دی چې نغریه او تنورونه هما دام دا او دا چینه وه هر کله چې رالی حکم زمونږ د عذابه وفارت تنور او جوش و تنور قلنا منگه ویلا احمل فیا سوار کافیا پدی کشتی کی من کلن زوجین دار قسم جوڑی اثنین دوا و اهلک و اهل خپلا الا من سبق علی القول مگر آسوکو چې مخکې تیره شوې ده په ده باندې وینا د هلاکت یوی زویو کنعان نومیو یوی بیبی و او د هغې نوم واعله دا دواړه کافرو ومن وات څوکم سواره که امنه چې ایمان یې راوړی وما آمنه معه الا قلیل ایمان نو راوړی د نوح علیه السلام سره الا قلیل مگر لږ کسان
وقال وی ویلا الله ارکبو فیا سوار شیا فیا پدی کس شی کی بسم الله پنوم د الله تعالی باندې مجریها روانې دل د دی و مرساها وساری دل د دی ان ربی لغفور رحیم قننا رب زما بخون کې مهربان دی وهي تجری دا روانه وا بیم پدیو باندې فی موجین په چپو کې کل جبال په شان د غرونو ونادا نوح نے بناو आवाज کنو علیہ السلام بچوړي خپل تا وکانه فی معزن او په د سیال کې چې داو په ډاډه باندې د ډاډې نه مراد صدا یعنی دا د پلان په دین باندې د ډاډو د پلان نه په ډاډو په دین کې او باندې ویا چې نه ان سفینه د کښنای نه په یو سیړو یا بنی بچوړیا ارکم معنا سور شزمنګ سرا ولا تکم مال کافرین او مکیگا ملګری د کفر کوونکو قال وی ویلا کنان سآوی زبا واپس شما پنای باسل کما الى جبل غرتا یا سیمونی مال بنجات راکی من الماء دوبونا قال ویلانو علیہ السلام لا عاصم اليوم نشتر بچ کون کنن رضا من امر الله د الله د حکمنا الا من رحمه مگر سوکو چې رحم پیو کی الله وحال بینهما حائل شولی او راغلی بینهما د دیو دوان په منځ کې الموجود چپا فکان من المغرقین شودا د ډوب کړي شونا په دې خبرو کې چپیوا ډوب شو وقیل ویل شو یا ارض بلعی ماءکی از مکیا تیر کوبا و یا سما اقلعی او یا اسمانا بند کوبا وغیز الماء وچشولیوبا وقضی الامر او پیسل وشولا د حکم د الله واستوت الجودی او برابر شولا دا کشتیا په جودی غر باندې وقیل ویل شو بودن هلاکت دیوی لقوم الظالمین د فارا د قوم ظلم کوونکی علما ویا چې دا کشتیا په دی باندې شپږ میاشتې دی په کشتۍ کې روان او په یوم عاشورا د محرم په لسم محرم باندې به دا ودرېدل او به بندش په شپږ میاشتې ټیم کې دا څومره خلک چې دا ټول تباش په هغه زمانه کې چې څومره خلک د نوح علیه السلام دعوت ورسېدلی او هغه خبره نه و منلې 9.5 کال هغه تبلیغ کړی نو هغه خلک ټول تباه شوي ما سوا د هغه خلکو نه چې کوم خلکو ایمان راوړی نو د نوح علیه السلام څخه شپږ میاشتې په کښتۍ کې ونادا نوح رب آواز کو نوح علیه السلام رب ور خپل تا فقال وی ویلا ربي ای زما ربا ان بني زما بچه من آنی زما د اهل ندیا و ان وعدک الحق وعد استارشتین دا وانت احکم الحاکمین یا الله تخا فیصله کون کې د فیصله کون کو نا قال ویل الله یا نوح انه ليس من اهلک نده ساده د اهلنا یعنی د اهل ندیا بعض ویا چې مراد د دینه صدق نسبت نه مراد دی من اهل کان د ساده اهلنا په اعتبار د نسب سره یا بعض ویا په اعتبار د نسبت سره تا ځکه تا نسبت د مؤمن کیږي دا مؤمن نه دی ان عملون خیننا د عمل غیر صالح دا نه دی نیک فلا تسالنی زمانه مغواړه سوال مکوا ما دا اصلی سلک به علم چې نه صاحب هغه باندې پویا ان یعیدو کازا نسیت کومتا تا یا ان یعیدو کازا پورتا کومتا لرا انتا کونا چتشی من الجاهلین دنا پوهانونا قال وی ویلانو علیہ السلام ربی رب زما انی اعوذ بکازا پنا غوڑم استا پنم ان اسألکا چیزو غوڑم استانما آغسا لیس لی بیه علم چنی زما پاغبانی پوا و الا تغفر لی او کتاب خنا و نکل ماتا و ترحمنی و رحم درابانی و نکو اکم من الخاسرین زبشم د تاوانیانونا قیل ویل شو یانوها اهبت بسلام خوشا باسم بسلام پسلامتیا سرا مننا زمنگنا و برکاتنا علیک و برکتنا بیا پتا باندی والا اممنا و پاغڑلو بانی ممم کچسا سردی
و اممنا فاغډلو باندې سنمتعهم و اممنا سړلې دي سنمتعهم موږ به پیدا ورکو دی ولرا ثم یمسهم بیا به ورسیږي دیو ته منا زموږ د طرفه عذاب الیم عذاب دردناک. دا صداقت د رسول دی. وس تلک من انباء الغیبیه دا واقعا خبرونه د غیب نوحیها الیک منګه وحی کو تا ته ما كنت تعلمها نوی تا چې ته خبره په دې باندې وي انت تا ولا قومک ونه قوم ستا من قبل هذا مخکې د دینه فاصبر صبر کوا ان العاقبة للمتقین الا یقینا اخری انجام دا د پرهیزګارانو دی. و الی عادین لای منګه لېږلې وه دیانو ته د ارسلنا لفظ دلته پټ دی. و الی عادین لای منګه لېږلې وه دیانو ته اخاهم ورور د دی هود علیه السلام. دا دویم واقعه ده. دا ولې داوی سره تعلق دی. العبادة لله وحده عبادت دا د یو الله کوي. قال وی ویل یا قوم یا قوم زما عبد الله عبادت کوي د الله مالکم نشتا سلرا من اله غیر بل معبود ان انتم نه وی تاسو الا مفترون مگر د ځان جوړون کی وی. یا قوم یا قوم زما لا اسالکم زن غواړم اساسن علی په دې تبلیغ باندې اجرات مزدوری. دا تمام انبیاء علیہ السلام وینا ده. ان اجریان دا مزدوری زما الا الذی مگر پاغ ذات باندې دا فطرنی چیزې پیدا کړم افلا تعقلون دمرا دا عقل نه کار نه لئی. و یا قوم یا قوم استغفروا ربکم بخنو غاړه د خپل ربنا ثم توبوا الی بیا توبه وبا سید الله تا یرسل السما رو بلیگیا پتا سبانی علیکم پتا سبانی یرسل السما رو بلیگیا باران علیکم پتا سبانی مدرارا پشیبو د در سمانه مراد باران دی ځکه دا د باران راځي او په عربی کې سما برته وي. یرسل السما رو بوریا باران علیکم پتا سبانی مدرارا پشیبو و یزیدکم او زیاد وکي تاسو لرا قوتا طاقت الى قوتکم سره د طاقت ساسونه ولا تتولوا مگر زیا مجرمین جرم کوونکی. قالو دی ویل یهودا ما جئتنا تانی دی راوڑی منگ لرا بی بینتنا سوازی موجزی وما نحنو بی تارک آلہتنا او منگنیو پری خودون کیا آلہتنا خپل معبودانو لران قولی کا استاد وینا او د دعوت د وجنا وما نحنو نیو منگا لکا پتابانی بی مومنین یقین کون کی ان نقول منگنوایو الا تراکا مگر تا ترسولی دی بعدو آلهتنا بعضی معبودانو زمنگا بی سوئنا لیونتوب تا لیونی شوی دا با مخیا چی چرت زیرت میرت بده وران کو کنه او یا بده خونان مونان والتی او مندر بده ولوران که دای زمنگا باباگانو خیرو والی دی. دا د دی عقیده هم وی تا منگا نوایو مگر تا ترسولی دی بعدو آلیاتنا بعضی زمنگا خدایانو بی سو انس تکلیفا. قال ویلا حود علیہ السلام انی اشهد الله زا گوا کوم الله وشهدو تاسم گوا شی انی بریون ز بیزار ما مما دا سنا تشرکون چې تاسو شریکان کوي د الله سره. آیات دلیل په خبره باندې چې کله قوم کې ګناه کیږي نو بیا په ګناه کې اوسه مرګره کیږي نه او بایکاټ به تنه کیا اعلان به د بایکاټ کې من دونه واشهدوا گواش یعنی بری مما تشرکون من دونه ما سوا د الله نه فکیدونی ما ته چل جوړ کړي جميعا ټوله تدبیر وکیا ثم لا تنذرون بما مهلت مرا کوي. انی توکلت ما بر وسه کړی د الله فلا ربي زما رب دی و ربکم اساسم رب دی ما من دابت نشتا یو زنده سره الا هو آخذ بناسیتها مگر الله لیون کې دی داغه د تندینا ناسیه نه مراد اوچوله تندې دی او دا کنایه ده سنه دا کنایه ده تمام غلبینا چې پارشي باندې د الله قبضه او قدرت دی ځکه چې دار شي خو اوچوله تندې نه ویا نو د میږي به څه اوچوله او څه تندې وي دا بم نیولې شي الا واخذ بناسیتها مگر الله نیون کې دا غي دی اوچیلې د تندینا ان ربی قیننا زمارا بلا صراط مستقیم فغلارا برابر نی غباندې دی ظلم نه کیا پچا باندې
یا معنا دا ده ان ربی یقینا زما د رب دینه علی صراط مستقیم دا نیغه لار او برابره ده فإن تولوا کو تاسو مخ واړه فقد ابلغتکم ما ورسولو تاسو ته ما هغه پیغام ارسلت به الیکم چې زار علیګلې شوی ما په هغه باندې تاسو ته ویستخلف ربی او پیدا به کی زما رب قوما غیرکم ما سوا ستاسو نه نور یا ویستخلف الله بروس سراولی ربی زما رب قوما غیرکم یو قوم غیرکم ستاسو نه رستا ولا تضرونه شیئا او تاسو ضرر نشئ رسولی دین د الله ته د هیڅ څیزه ان ربی علی کل شیء حفیظ یقینا رب زما په هر څه باندې حفیظ نگران دی ولما جاء امرنا هر کله چې رالی حکم زمونږ د عذاب نجیناه دا منګه نجات ورکو خلاصې ورکو هود علیه السلام لا والذین کسانو لرا آمنو چې ایمان یې راوړی ما او د سره برحمت منا پر رحمت د خپل طرفنا ونجینا ملای منګه نجات ورکو دیو لرا من عذاب غلیظ هغه عذاب سخنه وتلک عادن لایدا عادیانو جهدوا ولا انکار کړو بیا آیات ربهم د آیاتونو د ربنا وعصونا فرمانی کړو رسول او د رسولانو واتبعوا او روان شلو او تابعداري وکړه امر کل جبار د کارا د هر یو سرکشانی د زدی او عنادی وتبع ورپسې شلو په هدي دنیا په دې دنیا کې لعنت او یوم القیامه فرض قیامت با هم پلانت وی اعلی خبردا ان عادن عادیان کفروا کفر کړي ربهم پر خپل اعلی خبردار بودن هلاکت دی ویلی عادن عادیان لرا قوم هودا چې دا قوم د هود علیہ السلام ویلا ثمود اخاهم صالحا دریم واقعه ده د دیم تعلق دی دا ول داوی سره العبادت لله وحده عبادت د یو الله کوي ویلا ثمود لا ثمودیان تا منګلې غلې واخام مرور د دیو صالح علی السلام قال وی ویل یا قوم عبد الله اے قوم زما بندگی کوي د الله مالکم نشتا سلرا من الین بل معبود غیر ما سوا د الله نه وان شکم دی الله پیدا کړی وي تاسو من الارض د زمکینا یا تاسو پیدا کړی ویا پیل ارض د من په معنا د پیله پزمکه کی وسامرکم وبات کړی وی تاسو بیا په دې زمکا فاستغفروا بخنه وغاړی د الله نه ثم توبوا الیه به توبه وباسئ د شرک نه الله ته ان ربی خین زما رب قریب نزدې دی مجیب قبلون کې د توبې دی قال دی ولی یا صالحا قد كنت فینا مرجوا یقینا راته په من کې وی مرجوا امید ساتلې شوی سړیا ستانه خو زمونږ ډېره غټه تمه وه چې دا به زمونږ یو غټ مخوري سړی وي قبل هذا مخکې د دې توحید د مسلې او د دې بیان نه اتنهانا آیا ته موږ منع کې ان نعبد چې موږ بندګي کوو ما یعبد آباؤنا چې بندګي به یې کوله زموږ پلرونو و اننا لفی شک او موږ خامخا په شک کې یو مما دا څه نه تدعونا الیه مریبا چې تاسو را بلیا چې تا را بلې منګ الیه هغې ته مریبا په کلک شک یو قال وی ویلا صالح علیه السلام یا قومه ارایتکم خبر را کئ تاسو ان کنتم علی بینه کو زیما په ښکاره دلیل می ربی د طرفه د ربنا واتانی من او را کړی مال د خپل طرفه رحمتا نبوت فما ینصرنی نو څوک به ما خلاص کی من الله د عذاب د الله نه ان عصیتو کو زنا فرمانی وکم فما تزیدوننی تاسو نه زیاتوئ ما لرا غیر تخسیر ما سوا د هلاکت نه ویا قوم یا قوم هذه ناقة الله دا او خد الله دا اضافت الله ته تشریفی دی لکه بیت الله شرافت ته اشاره ده دا او خد الله ده لکم تاسو لرا آیتا نخدا فذروها پریدوی دی لرا تاکل چه خورا کیفی ارض الله پزمک ده الله ولا تمسوها مرسوی اغی تابسو ان تکلیفا ویا خودکم و بنی ستاسو لرا عذاب قریب عذاب نزدیک فاقروها زخمی کړلا او خلرا فقال وی ویلا صالح علیہ السلام تمتو فیدا ولیا فی دارکم پکورونو کې 3 ایام 3 ورځې
بودا په ورځ باندې دا وخه زخمي کړله مړه یې کړله او یوم الخمیس زیارت او جمعه او د هفتې په ورځ دا انتظار او د اتوار په ورځ په دی باندې عذاب رالی په ورځ د زیارت باندې د دی رنگونه زیړ شو او بیا سره شلو په ورځ د هفتې باندې د دی د زیارت باندې رنگونه زیړ شو او بیا سره شلو او بیا په درېیمه ورځ باندې تور شلو او عذاب پرې نازل شو تمتعوا فی دارکم په کورونو کې 3 ایام 3 ورځې ذالک وعد دا وعده د غیر مکذوب چې نه د دروغجنه کړی شوي فلما جاء امرنا هر کله چې رالی حکم زموږ د عذاب نجینا موږ خلاصې ورکو صالح علیه السلام لره والذین کسانو لره آمنو ما چې ایمان یې راوړی د ده سره برحمت منا پر رحمته د خپل طرف نه ومن خزي یومئذ او د شرمندګۍ د دغې ورځې نه ان ربک یقینا ستا رب هو القوي العزیز د الله تعالی قوت والا دی زورور ذات دی واخذ الذین ونیولا کسانو لرا ظلمو چې ظلم یې کړی الصیحه چغې فاصبحوا نو سبا کو د یا پی دیارهما په کورونو کې جاثمین پړ مخې پراته دا د زنګونه په بل باندې پراته وو کان لم یغنوا فیها گویا چې دوی نه اوسېدلي فیها په دې کلي کې الا خبردار ان ثمودیان کفرو کفر یې کړی ربهم پر خپل الا خبردار بودن هلاکت دی ویلې ثمودیانو لره ولقد جاءت رسلنا ابراهیم بالبشرا دا څلورمه واقعه ده دا نه پیا د شرک په علم کوي چې ګوره علم غیب صرف د یو الله سره دی دا د انبیاء علیه السلام سره نه دی د ابراهیم علیه السلام نه نفي کوي ولقد جاءت رسلنا یقینا راغلی وه زموږ استازي ابراهیم علیه السلام لره بالبشرا زیری راوړی و عبدالله بن عباس وایي دا څوک و 3 ملایک راغلي یو جبریلو یو میکائیلو او یو اسرافیلو ضحاک ویا 9 کسان راغلیو سودی ویا 11 راغلیو او دا په صورت د غلمان و حسن کیو خسته هلکانو او جبریل علیه السلام هم چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وحی راوړه نو دا به د دهیة الکلبیه په شکل کې راتو او دهیة الکلبیه دا هغه صحابي دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته د دې امت یوسف ویلی ویل دا زما د امت یوسف دی دا د ښایسته والي د وجې نه او دا د ښایسته هلکانو په شکل رال ولقد جاءت رسلنا یقینا راغلي وه زموږ استازي ابراهیم علیه السلام له بالبشرا زیری راوړی و زیری د څه دی بعضې وایي مراد د زیري نه هلاکت د قوم د لوط علیه السلام دی او بعضې وایي چې نه زیری د بشارت د زوی دی د اولاد نو نو د اولاد زیری وله ورکولو قالو وی ویله سلاما وی سلام دی ویا پتا باندې یا ابراهیم سلام دا مفعول دی لکه تبرید آویا او منصوب دی د مصدریت په بنا باندې ان وسلم علیکم سلاما قالو ویلا دی ملائکو منګه سلام کو یا ابراهیم پتا باندې سلاما بعد وی چې دا خبر دی مبتدا محذوف او اصل لسه قالو ویل امری سلاما امری سلام ای زمانگا کار سلام دیا یا ویا خبر دی خبری محذوب دی ای علیکم سلام پتاسو دی سلام بیا نو قال ویلا سلاما سلام دی پتا ابراهیم قال ویل ابراهیم علیہ السلام سلام علیکم علیکم پٹ دی ای سلام دی ویا پتاسو باندی هما فما لبثان وخی تیر نکړلو انجا بعجل حنیث ری وړه خسې حنیث ورید شویا سورت زاریات کې براشي آلته ویا وجا بعجل سمین آلته لاړ ابراهیم علیه السلام راوړو خسې چاقه دا دلیل دی په دې خبره باندې چې میلمه کله رالی په وخت د روټۍ نو روټۍ وله راوباس او چې کله وخت د چیو نو چی ولا روباس
او چې واخه د شربتونو شربت روباسه او دا تپوسونه مه کوه چې له تدې کېږي او کو نه داسې به نه وې د پنجابۍ به ځان نه جوړی ابراهیم علیه السلام تپوس نه کوه چې څوک یې وی او څه له راغلي ویه سلام یې وکړو کېناستله په ما لبثه پس وخت یې تېر نه کو ان جاء چرې وړو بعجل حنیده خسې ورید شوې ورید ته دا چې په سکارو پیره پوخ شي سر دې بخلاص سکارو باندې چې کله تیکه شي که نه هغه ته حنیز وی ورید شوی نو هغه زمانه کې دا میلمستیا وه او دې ته د میلمنو پلار وه دا ابراهیم علیه السلام د میلمنو پلار دی او د کور یې ابن جوزي وی د کور یې څلور بازوګانو او په څلور دیوالونو باندې څلور دروازې ګیټونه او کور یې وی څلور واړه طرفونو ته لارې وي نو ابراهیم علیه السلام به چې کله روټۍ خوړله او وخت به رالی نو یو دروازې ته به و چې په لاره څوک شته کو نه چې با یې پیدا نه کړه بلې لا به لاړ چې په بله به یې پیدا نه کړه بلې لا چې به بله ووتو څلورمه پای به پیدا کول او چې نه به میلمه به نه و نو تر هغه پورې به یې خوراک نه کوه په لاره به ناست ځکه ورته الله څه ویلې خلیل ویلې دا د وجې د څه نه د میلمستیا نه میلمستیا پکې د حد نه بار وی عرب هم دې ته تلي دي او رسول الله صلی الله علیه وسلم کې هم دا صفت او دا واجب دی چې کله میلمه درلی نو د وس مطابقه خرچه به پکې چرګوړې مرګوړې خو دا وس کېږي او که نور دې څه وس کېږي خو لکه د ځان نه به وله لږه تیاري ښه کې چې ځان له ته یو لوښی خورې نو خیر میلمه لکه درلی نو دوی که بس دغه دې وس دی او دا به نه یا چې یاره میلمه دی د توتانو پاڼو ته کېنولی او څه اکرام دی وله ونه کړو نو که اکرام د میلمه نه ونه کړلو نو په حدیث کې راځي هغه به راوځي او په کلي کې به اعلان وکړي د ځان څخه به خلک راجمع کړي او ستا چې کوم شوتل موتل و هغه به وسوځي د بخلاصېږي نو میلمه ته دا اجازت ګوره ورکړی دی خیال کوه مزې نه چې طالبان دې بولي او هلته د کېنولي بیا دا کار کوي ګوره دا بالښتونه هم راوړي د ځان سره نو مسله دا ده چې میلمه به د وس مطابق به وله اکرام کوي چې نه وانه وی فصل ته وله نقصان ورسوه په مشکات کې روایت چې ستا عزت او اکرام یې ونه کړو او دغه رنګ یې کلي خلک د ځان سره ملګری که اعلان وکړه چې دې سړیه زمونږ اکرام ونه کړو مونږ میلمانه نو فما لبثه وخت یې تېر نه کړو ان جاء بعجل حنیده ری وړو خسې ورید شوی فلما را ایدیهم هر کله چې ولیدله لاسونه دا نه پې د علم غیب شو اوس ګوره ابراهیم علیه السلام د بدن چې دا ملایک دې خوراک نه کوي او دا تللی دی خسې وله ذبح کړی دی ورید کړی دی را خو دا علم الغیب نه و که نه نو که علم غیب وی د ده سره نو خسې څه لالاله و ملایک خو دا خوراک نه کوي دنیایي د هغو خوراک تسبیحات دي سبحان الله الحمدلله سبحان الله والحمد دا تسبیحات د هغوی خوراک ای د خوراک نه منزه دی پاک دی نورانی خلق دی دا او دا چې دی که نه هغه ناري دي پیران ناري دي صحیح شوله او ته چې یا نو تینی دا د خټې نه جوړ دی دا تینی دی نو یو ناري دی یو نوري دی او یو تینی دی فما لبثه وخت یې تېر نه کړو ان جاء ریوړ بعجل حنیده خسې ورید شوی فلما را ایدیهم هر کله چې ولیدله لاسونه د دیو لا تصل الیه چې نه رسېدله نه اوږدېدله الیه خوراک ته خوراک یې نه کو لاسونه یې بند کړي دي کلک ویې مونږ نه خو نکرهم نو ناشنا یې وګڼله دیو لره و اوجس منهم خیفه او پټه کړه د دیو نه ویره یېرې ترې پټه کړه اوجس په معنه د ازمره باندې دی او اوجس او پټه کړه منهم د دیو نه خیفتن یېرې لره قالو دی ویله لا تخف مه ویرېږه نو سوال پیدا کېږي چې یاره ملائک څه علم غیب د ملائکو څه ورسره دا خو یېره ده په زړه کې پټه کړې ده نو ستا به اوس وهم راځي چې دا نه دي څه ملائکه دی په علم غیب ورسره دی نه که نه صورت هجر وګوره صورت هجر او د هغې یاد دی هلته د صورت هجر آیات دی
دا 54 نمبره 450 نمبره ده پاره د 14 آلته وی ها 250 کې وی ګوره از داخلوا علیک لا چې ورننوتله ملائک په ابراهیم علیه السلام فقالوا ملائک ویلا سلاما پتا دې سلام یا قال ویل ابراهیم علیه السلام انا منکم وجلون یقینا منګه ستاسو نه ویریدونکیو یاره ناشنا وته کې خلک رالی یریګم دنا ناغې وته ویلا قالوا لا تخف نا ویل مو ویریګا نو ملائک علم غیب نشته خدای ملائکو سره قالوا ویلا لا تخف مو ویریګا انا ارسلنا الى قوم لوط یقینا منګه را لېږلې شویو الى قوم لوط قوم د لوط علیه السلام ته هلاکو وامراته او بیبی د ابراهیم علیه السلام چې نوم یې وساره قائمتون دا ولاړه وه اخوا د پردینا وراء وراء سترین تسهیل کې ابن جوزی ویا و اسمها ساره وامراته او ښځه د ابراهیم علیه السلام قائمتون ولاړه وه اخوا د پردینا دا ولې ځکه میلمانه راشي درې او څلوره او 15 او 9 لاسه چې هسې نه خاوند ته مې نقصان ونه رسیه نو د پردې نه اخوا ولاړه ځکه نور خو څوک نه یو ساره وه او یو ابراهیم علیه السلام فضحکت وی خاندله فبشرناها نو منګه زیری ورکو هغې لره باسحاق په اسحاق باندې د اسحاق زیری موله ورکو وی خاندله په څه دا وخاندل نو علما ویا وی خاندله په دې باندې وخاندله چې دا زما خاونده د نقصان نه بچ ځکه هغوی خوراک نه کاو نو د هغه زمانې علامه دا وه چې چا به چا خوراک نه کاو نو د نقصان ته به نیت کړی داسې به نه وه چې د که خوراک هم وکړي او بېرته په هغه تالي کې خپیم کېږي د سپي ټوقه به یې نه کوله نو هغوی به چې کوپر کاوه سم په ښکاره به یې کاو او چې دشمني به یې څه کوله هم په ښکاره وه او منافقت هم په ښکاره و نو وی خاندله چې خاون مې بچ دی یو قول خدا دی دویم قول دا دی چې نه دې آیات کې تقدیم او تاخیر دی داسې دی ګوره وامراتو او ښځه د ابراهیم علیه السلام قائمتون ولاړه وه فبشرناها نو منګه زیری ورکو په اسحاق نو فضحکت د ضحکت وروسته دی نو چې زیری موله ورکو فضحکت نو وی خاندله او بعضې خلکو ویا چې دا ضحکت امام قرطبي ویا چې دا په معنی د حاجت بیماری ولراله نو چې په زنانه بیماری راشي نو په دې کې صلاحیت د اولاد پیدا شي چې کله زنانه له بیماری نه راځي نو دې کې صلاحیت د اولاد نه نو دا د دوو وجو نه یو علما ویا چې دا یا بیماره ده یعنی کو ځوانه ده نو د دې په بدن کې فرق دی بیماری ده نو دې له بیماری نه راځي او یا بوډۍ شوې ده نو د دې چې کم رحم دی د اولاد د پیدایش زیاده ختم شوی نو بس بیا هغه بیماری دی له نه راځي د وجې د بوډۍ نه نو بیماری پې نه راله دا قول قرطبي ذکر کړی دی او وی دا قول د اکرامه او د ضحاک دی خو غوره قول دا دی چې د دې ضحک نه سرور او خوشحالي مراد ده ومن وراء اسحاق او وروسته د اسحاق نه یعقوب علیه السلام قالت وی ویله یا ویلتا های افسوس دی دا اوسه ساره ویله یا ویلتا های افسوس دی اعلیدو زه به زیږومه بچې و انا جوزون او زه خو بوډه یم امام مجاهد ویا عمر نه مثالو یو کم 100 کاله عمر ابن اسحاق ویا 90 سال عمر او بعضې ویا قرطبیه چې 120 سال عمر او بعضې ویا چې نه د ابراهیم علیه السلام عمر 120 سالو او د دې عمر 99 سالو یو کم 100 کال د ښځې عمرو او یو 100 کاله د ابراهیم علیه السلام عمرو وانا جوزن او زه بوډه یم وهذا بالی شیخا او دا مې خاوند دی شیخا بوډه ان هذا لشیء عجیب دا خو یو کار دی ناشنا قالوا یا ملائکه وتعجبین من امر الله
آیاتا تعجب کې د حکم د الله نه رحمت الله رحمت د الله و برکاته او برکتونه د الله علیکم پتا سدي اهل البیت کور والا دا اهل دا منصوب دی په حذف د ندا یا اهل البیت ای کور والا به حقیقی روایت دی عمر رضی الله تعالی په یو مقام کې سلام وکړو ویلا السلام علیکم یو سړی هغه ویلا وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نو عمر منکو نو عمر وتویا لا تزیدول تا الفاظ مسیوا کوا د شریعت نما سیوا زائد الفاظ په سلام کې مو وړیر زیات او چې کوم ثابت وي دا ثابت ووا دا سیا من عبد الله بن عباس هم کړي یو سړی د الفاظ زائدونه په سلام کې نو ورحمت الله بعد ویا چې دا وبرکاتو سره په یو کمزوري روایت کې شته رحمت الله رحمتونه د الله و برکاته و برکتونه د الله علیکم پتا سدی اهل البیت ای کور والا انه حمید مجید یقینا د الله تعالی سایل شوی بزرګي والا دی فلما ذهب کله چلاړه ان ابراهیم د ابراهیم علی السلام نا الروع یرا وجاءته البشرى اوراله ولزیره یجادلنا نو جګړې کولې زمنګ سره په قوم لوط را په بارا د قوم د لوط علی السلام بیا لانجې شروع کړلې بل څنګه دا تبا کوي د لوط علی السلام قوم او په دې کې زما وراره دی او د وراره نونه می دی دوه نونه مسلمانان وي او یو لوط علی السلام خزه کافره و ان ابراهیم یقینا ابراهیم علی السلام لحلیم بردبار سړیو او واهون ډیر رجوع کون کې والله تامونی با طالب و د حق طلب کون کې داقو یا ابراهیم و یا ابراهیم اعرضن هذا مخواړه ود دینا انه قد جاء امر ربک یقینا راغله دې ساد رب حکم و انه ماتی مخینا راغله دې دی ولر عذاب غیر مردوده چې نه دی واپس کړی شوی ولما جاءت رسولنا لوطا پینځم واقعا ده د دې تعلق دی دا دوی دعوی سره نه پید شرک په علم کوي ولما جاءت رسولنا هر کله چې را زمنګا سازی لوط علی السلام ته سی بهم نغم جن شو د دې د وجنه وذاق بهم زرع او تنگ شولا د دې د وجنه زرع سینه د دې سینه تنگ شو او سوال پیدا کی چې د میلما پرات لره خو سړی خوشحالیږي ا د ابراهیم علی السلام ول خصیلال کړي نو لوط علی السلام په ول خپش مساله دا وا چې د قوم ناکار عملونه کول دا د لکانو خیسو شوقیانو او هغه ملائک د خیسو لکانو په شکل لاغلی ویا سینا چې د میلمنو بیزتی میڅوک او ایمان وسره په علاقه کې چانه وروړیا تنها دوانونه وی سی بی ما غمجن شو د دې پراتګه ودا قبیم او تنگ شولا د دې د وجنې درا سینا وقال وی بلا هذا يوم عسيب دا خورز ډیره سخته وجاء قوم ورال دلرا قوم د یهرعون چرز غلول شو الیه د طرفتا دا صيغه د مجهول راوړه یهرعون راز توګنې چاره پر کړی نو سره پر کړیو خواهشاتو شهوات را پر کړیو ځکه حدیث کې راځي کنه وی حب شی یعمی و یسم وی د یو چیز محبت انسان لون کون کیا نو کله کله یې کنه په دې بارو چې ګرځي دا ظلمی نو داګه نه ویا چې په من کې د چا فکر نشه ټول کله ته خبري چې وساجیا جالي ټوپۍ والا کم طرف ته روان او دا دوی تختې موبایل والا کم طرف ته روان دي او ته د ځان نه خبر ځکه چې محبت د یو شی انسان لړون کون جوړیا نو دایما شوقیانو نو دی خواهش سم را پر کړیو یهرعون راز غلول شملې دیتا ومن قبل او مخیا د دې راتللو د لوط علیہ السلام نا یا ومن قبل او مخیا د دې راتللو د دې ملائکونا کانو د یعملون سیئات عملون به کولا ناکارا
قال وی ویلا لوط علیہ السلام یا قوم هؤلاء بناتی دا زمانونه دیا هن اطهر لکم دا ډیرې پاکیزه دي تاسو لره نکاحونه وکیا د دیو سره فاتقوا الله او د الله نه ویریږئ ولا تخزون او ما مرسوا کویا فی ضیفی په باره د میلمنو کې یو قولدان د بناتینا مراد د قوم نونه دي ځکه چې پیغمبره د قوم او د امت روحانی پلار دی نو دا د قوم نونه یادیا چې دغه کمی جنکیا په قوم کې دي دا زما نونه دي دا تاسو لره پاکې دي کو تاسو خواهش پوره کویا نو د دغه نه پوره کیا یا ویا چې نه د دې نه د خپلې نونه مراد وي فاتقوا الله د الله نه ویریږئ ولا تخزوني او ما مشرمویا فی ضیفی په باره د میلمنو کې الیس منکم آیا نشته دی په تاسو کې رجل رشید یو هوښیار سړی قال دی ویلا لقد علمت تا تخپته ده ما لنا چې نشته دی موږ لره فی بناتک ستا په نونو کې من حق څه حاجت و انک لتعلم او تا ښه پوهېږې ما په څه نوریدو چې موږ اراده لرو قال وی ویلا لوط علیه السلام لو ان لی بکم قوه کو چرته وی زما طاقت او آوی الی رکن شدید او یا می پناهی اصله کړی وی یو مضبوط جماعت یو مضبوط قبیله ته نو ما به منع کړی وی خو مسله داره چې یو می طاقت نشته طاقت نه مراد عبدالله بن عباس ویا چې نران اولاد راسه نشته دی ځکه نونه وی د بچی نران نو دوه نونه وی عبدالله بن عباس یا بكم قوا کو زما پتا طاقت وی او نر اولاد می وی او آوی الى رکن شدید او یا می پناهی اصله کړی وی قبیله مضبوطه تا نو د قبیله نه د خاندان نه کمزور رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای رحم الله لوط الله دې رحم وکیا په لوط علیه السلام باندې اذا دا بذالک کله چې دا دعا وکړه چې قبیله می مضبوطه وي نو ما به منع کړی وي نو الله د دین وروسته پیغمبره نه دی را لېږلی مګر په مضبوط خاندان کې بیا به مضبوط خاندان کې راتللو پیغمبر نو ګوره کو دی به ورته ضرر رسولو نو بیا به یې نسو رسولی ولې د خاندان نه به یېرېدل لکه خلک د مکې مشرکین د ابوطالب نه یېرېدله د عبدالمطلب نه یېرېدله او د قریش غټ خاندانو د هغې نه یېرېدله ځکه قریش دا یو زناور دی په دغه کې په سمندر کې او دا ټول دا زناور خوري تیریږي باچا دی د سمندر نو دا قرنګې د مکې په خاندانونو کې غټ خاندان د قریش رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې راولېږو نو دی خو یو ورځ ته نه پرېښوستو وجلې خو بېرته د خاندان نه یېرېدل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ده دا دعا کړې وه لوط علیه السلام نو بیا الله په کمزوري خاندان کې نه ورالېږلی پیغمبره قالو دی ویلا ملائکه اوس خبرې شروع قالو ویلا ملائکه یا لوطه انا رسول ربک موږ خو ستا د رب استازي یو لن یصلو الیک دی نشي را رسېدلی الیک تا ته فاسر باهلک ته بوځه باهلک کور والا بقطع په یوه ټوټه من اللیل د شپه کې عبدالله بن عباس قطع په معنه د طایفه زهاک ویا باقي کومه شپه چې پاتې ده په دې کې ځه وی دا رسوله او نښه ده چې دی به د شپې ګرځي چې کله دشمن یې په عذابوي که نه نو دی به د شپې هجرتونه کوي علاقې به د شپې پرېږدي او دی د وجې نه علامه ابن قیم نه هم تپوس شوی و چې هغه خلک چې زموږ نه کله حق پرسته خلک ورک شي نو موږ به حق پرسته خلک چېرته پیدا کوو هغه ویله فی الجبال یا به په غرونو کې وفي السجون او یا به په جیلونو کې وفي القبور او یا به په قبرونو کې وي غیرتمن خلک به په آخره زمانه کې یا به په غر کې یا به په جیل کې او یا به په قبر کې ابي غیرت ته ژوند نه تېری وی نشي رسېدلی تا ته پاسرې بې اهلکه بوځه د خپل اهلک د اهل نه مراد دوه نونه دي بقطع نه په یوه ټوټه من اللیل د شپه کې په عیسا د شپه کې ولا یلتفت منکم او نه دی ګوري منکم ستاسو نه احد یو کس الا امرأتک مګر ښځه ستا دا د پاتې کېدونکو نه ده دا به پاتې وي امام مجاهد ویا چې لا ینظر شاته به نه ګورئ یا عبدالله بن عباس ویا چې لا یتخلف
نه به پاتې کېږئ. یا ابن عیسی وی لا یشتغل منکم نه به ګوره مشغوله کېږي یو کس په خپل مال او سامان کې دا به پاتې وي. په سامانونه مامانونه پرېږدوئ خو ځئ. بعضې دا اسرائیلي قول دی چې ویه چې دی ته ویلي چې شاته به نه ګورئ، نو وی دا ښځې شاته کتله نو دا د دې د وجې نه وی پاتې شوي. نو دې شاته کتله نو د دې دا مخه بیا وی په یو دیوال پسې دا چمټاو شوله پسې وې تپله، نو پای باندې د هغې هغه تصویر هم دی اوس پاتې دی. دلته چېرته ګټه ده، دغه به چېرته بوت موتي وساجي. د دې واقعیا ثبوت نشته دی چې د لوط علیه السلام ښځې شاته کتل ځکه پاتې شوه. اخو الله ته مستثنا کړې ده د مخکې نه چې ګوره الا امرأتک ښځه به ځان سره نه وي، دا مشرکه وه. بیا چې دا چا قول کړی دی چې دی دا ملائک چې کله رال د ښایسته هلکانو په شکل کې، نو د ده بیبي لاړه او کله یې را خبر کړو. دا خبره هم منګاړه ته ده. دا یهودیانو په پیغمبرانو باندې الزام لګوي. د پیغمبره بیبي مشرکه کېدلی شي خو بدکاره نشي کېدلی. مشرکه وه خو بدکاره نه وه. نو دا هغوی نه دي رابللي ګنې چې تاسو راشي. دا اسرائیلي قول دی. انه مصیبه یقینا رسیدونکی دی دې ښځې ته ما هغه عذاب هم چې رسیږي دې قوم ته کوم عذابه. ان موعدهم نو لوط علیه السلام تپوس وکړو توعده چې کله به عذاب راځي. ان موعدهم یقینا د دې وخت مقرر دی، نیټه د دې وه صبح سبا دی. نو لوط علیه السلام ویل نه مړه سبا خو ډېر لرې دی. ویل اوس به ولې نه راتو د عذابه. نو هغوی ورته ویل لیس صبح قریبه یا سبا نږدې نه دی څه. فلما جاء امرنا هر کله چې رالی حکمه زمونږ د عذاب جعلنا علیها نو مونږ وګرځاو بره طرفه سافلها لاندې طرف ته. الټا کو مونږ کړی. درې عذاب الله ورکړي دیو لره. یو دا وه چې بره یې پورته کړي وه، حدیث کې راځي د سپو او د بانګیانو آوازونه د ملایکو اسمان کې واورېدل، او بیا یې په هلته د ګټو باران وکړو، او بیا یې د هغې نه الټه راګوزار وامطرنا علیها او منګه راوورو علیها په دې کلي باندې حجارتن باران د ګټو من سجیل د قرتکانو نو منذود پرله پسې مسلسل نخدارو یو کاڼی هم تشنتو خامخا په بنده باندې لګېدلو. مسومتن نخدارو عند ربک ستا د رب په نزد باندې. بعضې علما ویه چې په هر کاڼي باندې د قومي نوم لیکلی و، حقه ته به څه کېده رسېدلو. یا مسومه نخدارو یعنې دا د کثرت نه کنایه ده چې لکه ګلی چې راخکې شي او سړی ګیر کړي نو خامخا به د کاڼي د ګلی نه بچ کېږي نه. یو کاڼی خو دې ولي که نه، خو دار طرف را روانه. نو دا نخدارو عند ربک ستا د رب په نزد باندې. وما هي من الظالمین ببعید نه دی لای دا د لوط علیه السلام کلی من الظالمین د ظالمانو د مکې والا نه ببعیدین څه لرې. دا لرې کلی نه دی لای دی پیزي راځي او دی ته نه عبرت نالیک. ویلی مدین اخاهم شعیبا دا شپږمه واقعه ده. دا ولې دعوې سره تعلق دی. العبادة لله وحده. ویلی مدین اخاهم علی منګه لېږلی و مدین ته ورور د دی شعیب علیه السلام. قال وی ویل یا قوم اعبدوا الله ای قوم زما بندگی کوئ د الله. ما لکم نشته تاسو لره من اله غیره بل معبود ما سوا د الله نه. ولا تنقصوا المکیال او مکمویه پیمانې لره والمیزان او تلې لره. یعنې څه چې پیمانه کې ورکوئ هغه کم مه ورکوئ، او کم تول چې په تله کوئ نو دې کې کموت مه کوئ. انی اراکما زینما تاسو لره بخیرنا په پراخۍ باندې. د خیر نه مراد څه دی؟ وسعت په روزۍ کې دی. زاوینما تاسو لره په خیره په پراخۍ. و انی اخاف زه یریږم علیکم په تاسو باندې عذاب یوم محیط د عذابه د ورځ راګیرونکي نه. و یا قوم ای قوم اوفوا المکیال پوره ورکیه د پیمانې وزن والمیزان وزن د تلې بالقسط په انصاف باندې. ولا تبخسوا الناس مه کمویه د خلکو نه اشیاءهم مالونه د هغویه.
معلومه ده شوله ګوره دا ډېره غټه ګناه ده دا ناب تول کې کمې کول ځکه خو یې ولا مستقل پیغمبر را لېږلی او بیا به وروسته وویه ویل للمطففین الذین الله ویا هلاکت دی هغه خلکو لره چې هغه یې په ناب تول کې کمې کوي دا دې تباه شي الله وی نو دا به نه کوې ګوره داسې نه چې مخاطب په تا باندې د کیلو ګمان کوي او د سیر او ته وله کیلو ورکوي لکه باندې خلک ستا نه څه ولیکن نو په تا باندې ګمان کوي چې دا سیر دی وایي سیر را نو چې سیر یې درته واله کوې زه په کیلو خرڅوم کیلوګان در کوم خبره واضحه کوه داسې نه چې دا په ګمان کې سیر وي او تا وله ورکړی کیلو وي نو ځکه کیلو خو کم دی او سیر ډېر دی نو دا تا دوکه وکړه حرامه دی وکړه یا د باندې لکه حکومت ریټ را کم کو ریټ یې ته مقرر کو چې دا چیز به په 100 روپۍ ورکې او ته وې چې ریټ یې کم کړی دی نو زه به وله اوس کمود کوم نو د کیلو نه وله کم شیز ورکوې نو دا کبیره ګناه ده نه دې مون ته حاجت شته او نه تبلیغ ته وساج او نه لمن او نه ګیرو ته بیا خو غرق او تبی تڼۍ د حلاله نه ده نو دا به نه کې دوکه به خلکو نه ورکي ولا تبخسوا الناس ومه کمویه د خلکو نه اشیاءهم مالونه د هغوی ولا تعثوا مه کیږئ فی الارض په ځمکه مفسدین فساد کوونکي بقیت الله بقیت الله ای باقی روزی چې تاسو ته کومه پاتې شي ما ابق الله لکم من الحلال ای هغه روزیه چې باقی تاسو ته پاتې شوه چې کلم پیمانه پوره ورکړله او د تلې وزن پوره ورکړو نه الله وی خیر لکم دا به غوره یا ستاسو دپاره په دې کې به الله برکت واچوي دویمه معنی بقیت الله باقی عملونه اطاعت د الله تعالی خیر لکم دا غوره دی ستاسو دپاره ان کنتم مؤمنین کو تاسې ویا مؤمنان وما انا علیکم ځنې ما په تاسو باندې بحفیظ ساتونکې ما د لا صرف دعوت درکو نور کارم خپل دی قالو دی ویلا یا شعیب ای شعیب صلاتو کا دین ستا دلته صلات مراد دین دی ای دین ستا تا امرو کا تا ته حکم کوي ان ترکا چې منګه پریدو ما سلرا یا بدو آبا اونا چې بندگی به کولا زمنګ بابا گانو او دا مراد اتقان کی سویتی وی صلات نه دینا او باز ویا چینا صلات نه مراد صلات د زکا وی پام بیاو کې ډیرو منځونو والا شعیب علیہ السلام ډیر عبادت گزارو د الله نو دین ستاو کم کیا چې منګه پریدو اڅا چې بندگی به کولا زمنګ پلرونو او ان نفعلا یا منګه وکو فی اموالنا په خپلو مالونو کې ما څه نشاو چې خوښوي ای دلته نترکو منګه پریدو فی اموالنا ما نشاو من افاین و نقصنا منګه پریدو په خپلو مالونو کې ای څه پریدو ما نشاو چې منګه غواړو یا څه دا به منګه پریدو چې پوره به ورکو او کمود به نه کو نه دا نه کو خامخا به دا کو انک یا من دادا ای وطنها نا ته منګه منه کې ته خو منګه منه کې ان نفعل او منګ به کو فی اموالنا په خپلو مالونو کې ما نشاو چې منګه څه غواړو حق به کو څه کو منګه د قناب تول کې کمې کو بس دا به کو ته خو یې چې مې کوه خو منګه وایو چې کوي او ان نفعل یا به منګه وکو فی اموالنا په مالونو کې ما نشا څه چې وغواړو انک لانت الحلیم الرشید یقینا ته بردبار سړی الرشید او خیارم یا نو د دې خبرې نه مناشه دا خبره ولې وکړه امام قتاده وی دا په طریقه د تحکم دای په سټوکی وک روخيار وطنوا او حلیم وطنوا قال ویلا شعیب علیہ السلام یا قوم ارایتم تاسو خبر را کوي ان كنت علی بینه خو زه ما په واضح دلیل من ربی د طرف درمنا ورزقنی منه او مال روزی را کلی دا رزقنا حسنا روزی خستا وما اريد او زه نه غواړم ان اخالفکم چې زه خلاف وکړم قصدن ستاسو الا ما پاس کې نه کومه چې تاسو ته منع کوم انه دا غینا یعنی تاسو ته واما چې مکوي په خپل باندې کومه ان اريد غنا زما اراده نه ده الا الاصلاح سره په د اصلاح د خیر خوای دا مستطاعت څومره چې زما طاقت وي وما توفیقی الا بالله او نه ده زما توفیق په
په دې دعوت او تبلیغ کې مگر په الله باندې دی علی توکلتو ما په دې الله باندې ځان سپارلې دی ویلی انیب او دی الله ته رجوع کوونکی ویا قوم یا قوم زما لا یجرمنکما را پورتنه کی تاسو لرا شقاقی زما خلاف اے په زد او عناد کې ګوره زما سونه درېږیا دا کله کله کېږي یو سړي ته کله د حقیقت پته مولګي چې دا کار ګوره ناروا دی خو یاره وایي د دې پلاني د وجې نه کومه زدن او دا کار اکثر مولیان کوي زدنه دا زد خو په چا کې دا خرڅ کړی دی ابلیس په دی باندې دا انډی روغ پیټی او ساجدا مکمله روغه روسۍ ریتی وه دای ټوله د زر او د کینیا په مولانو ور خرڅه کړه دا به تاسو وایئ تقسیم یې کوي په خپل مابین کې نو چاته لږه رسېدلې ته چاته دې ډېره رسېدلې نو ویا قوم یا قوم زما لا یجرمنکم را پورته نه کړي تاسو لره شقاقي زما دشمني او زما خلافه په څه زما په خلافه ایوسیبکم ګوره وبرسیږي تاسو ته مثل ما اصاب قوم نوح په شان د هغه عذاب چې رسېدلی قوم د نوح علیه السلام ته او قوم د هود علیه السلام ته او قوم صالح یا قوم د صالح علیه السلام ته وما قوم لوط منکم ببعید او نه دی قوم د لوط علیه السلام ستاسو نه څه لرې یا په اعتبار د زمانې سره یا په اعتبار د مکان سره واستغفروا ربکم بخنه وغواړئ د رب نه ایمان راوړئ ثم توبو الیه بیا توبه وباسئ الله ته د شرک نه ان ربی رحیم زما رب رحیم مهربان دی ودود او مینه کوونکی دی قالو دی ویل یا شعیب ما نفقه موږ نه پوهېږو کثیره په ډېرو مما د هغه څه تقولو چې تی وي کله کله پکې دا بانم خلک کوي یاره وایي دا مړه پکې بیل ټکې وایي د په دې خبره خو موږ پوه نه شو دا څه خبره یې وایي وکړله دا قصدن دا کار کوي دا د شعیب علیه السلام قوم نورې باندې حضورونه وسروک شلو وسویا موږ ستا په خبره باندې نه پوهېږو وإنا لنراک فینا ضعیفا او موږ خامخا ګڼو او وینو تا لره فینا په موږ کې ضعیفا کمزورې سړی سفیان ثوری وایي د نظر نه کمزورې شعیب علیه السلام حسن بصری وایي ضعیف معنی د سپک دی وی ته په موږ کې هم سپک سړی ابن عیسی ویا فینا ضعیفه ضعف البدن ته یو کمزورې سړی یا حسن بصری ویا فینا ضعیفه ته په موږ کې وحیده یو کس نور قوم په یو طرف ته په بل طرف یا ولولا رهتک کوستا خاندان او قبیله نه ویا دا ودی لیده خاندان مضبوط وو لوط علیه السلام دعا کړې وه ولولا رهتک کوستا قبیله او ستا خاندان نه وی لرجمناک نو موږ به په ګټو ته وشتلی وی لقتلناک په معنه دی وجلی به مو عبدالله بن عباس یا په ګټو باندې بعضې وایي لرجمناک ای لشتمناک کنځلې به م درته کولې هره ورځه بعضې وایي لعناک لعنت به م د باندې کولې وما انت علینا بعزیز او تنی په موږ باندې څه ګران قال ویلا شعیب علیه السلام یا قوم ای قوم زما ارهتی آیا قبیله زما اعزو علیکم دا ډیره ګرانه ده په تاسو باندې من الله د الله نه چې د قبیلې نه یریږي او د الله نه یریږي دا لویه ده ستاسو علیکم په تاسو واتخذتموه او تاسو نیولې دی د الله لره وراءکم رستا ظهریه د شاګانو نه نو د الله حکم هم شاته غورځولی دی او قبیله مخکې را پریښې ده دا شاته هم څنګه غورځولی یعنې شرک هم کوئ که عبادت د غیر الله کوئ ان ربی یقینا زما رب بما په هڅه باندې تعملون چې تاسې کوئ محیط راګیرونکی دی ویا قوم قوم زما اعملوا عمل کوئ علی مکانتکم په خپله طریقه باندې دا امر د تهدید دی بچې نه منع کېږئ نو کوئ چې څه کوئ ان یعملون زما عمل کوونکی ما فسوف تعلمون زر دی چې تاسو به پوه شئ من په هغه چا باندې یاتي چې راشي د لره عذاب یخزي چې وشرموي د لره
ومن او پاچا هو کاذمون چې هغه دروغجن دی وارتقبوا انتظار کوئ انی معکم رقیب او زم ستاسو سره د انتظار کوونکو نه یم ولما جاء امرنا نجینا هر کله چې رالی حکمه زمونږ د عذاب نجینا موږ نجات ورکو جبریل علیه السلام پې چغه وواله منگا نجات ورکو شعیب علیہ السلام لرا والذین واکسانو لرا آمنو چی ایمان روڑیو ماهو د سرا برحمت مننا پر رحمت د خپل طرفنا واخذت الذین ونی ولا کسانو لرا ظلمو چی ظلمی کڑی والصیحا چغی د جبریل فاسبحونو شد یا سبای کو پی دیارهم پکورونو کی جاثمین پر مخ پراتو کالم یغنو فیا گویا چې دینو آبادا فیا پدی کنی کی الا خبردار بودن حلاکت دیلی مدینا مدین والا را کما بعیدت ثمود لگت سرنگا چی حلاکت دی حلاک شوی دیا سمودیانا ولقد ارسلنا موسى بآیاتنا وسلطان مبین دا و مواقعا دا د دیما تعلق دی د دویمې دعوې سره نفي شرک په علم کوي ولقد ارسلنا لای منګه لېږلی موسی علیه السلام بآیاتنا په نښو خپلو مراد تېنه معجزات دي یا تېنه مراد تورات دی وسلطان مبین او په دلیل ښکاره سره مراد تېنه امسا شالم لېږلی ویلا فرعون ته یو د هغه ډلې مشرانو ته فتبعوا امر فرعون دی روان شلو په خبره د فرعون فوري وما امر فرعون او نوا خبر او دعوت د فرعون برشید کامیابی ترسون کی یقدم قومه مخکې به د خپل قوم نه یوم القیامه په ورځ قیامت فاوردهم النار ننباسي به ورته ځکه مشر به مخکې او کشر به پسې وي وبئس الورد المورود او ډېر بد ځای دی وبئس الورد او ډیر بد دی ګودر المورود د ګودر داخلي دونکو دا مدخل المدخول ډیر بد دی هغه ځای د داخلي دلو المورود چې دا خلک ور داخلولی شي ډیر بد ځای دی د کوزېدلو واتبعوا فی هذه لعنه ورپسې کړی شو په دې دنیا کې لعنت د الله د رحمت نه لرې شو ویوم القیامه په ورځ د قیامت به پې لعنت بئس الرفد ډیر بده انعام دی المرفود د انعام ورکړی شو رفت دا انعام ته ویه ذلک من انباء القرى دا صداقت د رسول دی ذلک من انباء القرى دا خبرونه دي د کلو والا نقص علیک منګه بیانو پیغمبر پتا باندې منها بعض د هغه کلونه قائمون ولاړ دي لکه مصر وحسیدون لایزنی دلدل شوی دی لکه د لوط علیه السلام او د شعیب علیه السلام او د صالح علیه السلام کلی وما ظلمنا ملای منګه کمې نو کړې په دوی باندې او منګه ظلم نو کړې په دوی ولکن ظلمو لیکن دوی ظلم وکړو ان پوسوما په خپلو ځانونو باندې فما اغنت عنهم الله پیدا ورنکړه دیو ته الهتهم معبودانو د دیو التي هغه معبودان يدعون من دون الله چې دی برابر ما سوا د الله نه من شی دی چې څیزه لما جاء امر ربک هر کله چې رالی حکم ستا د رب د عذاب وما زادوهم او زیات نه کو دیو لره دغه بلنې غیر تدبیب ما سوا د هلاکت نه وکذلک لا دقه رنګې اخذ ربک نیول دی ستا د رب څنګه چې دا قومونه ونیوله دقه رنګې ګوره الله کلو والا نیسیه وکذلک هم دقه رنګې اخذ ربک نیول دی ستا د رب اذا اخذ القرى کله چې ونیسي کلو والا وهي ظالمه په داسې حال کې چې ظلم کوونکي ان اخذه یقینا نیول د الله علیم دردناک شدید سخت ان فی ذلک یقینا په دې کې دا موږ چې څه ذکر کړه لآیه په دې کې عبرت دی لمن چا لرا خافه چیریږي عذاب الاخره د عذاب د آخرت نه ذلک یوم مجموع او دا ورځ دا درجه مشو دې ته ورځ مجموع ورځ قیامت دا ورځ دا د مجموع درجه مکړې شو
چې اهل السماوات او ځمکې والا ټول به ورته حاضر شي. له الناس چې راجمع به کړی شي دې ته له الناس خلک وذلک یوم مشهود او دا ورځ دا د حاضرېدلو. وما نؤخره او منګه نورسته کوو د قیامت لره الا لاجل معدود مګر د نیټې معلومې پورې. دا د پر خپل وخت مقرر دی. الله یوم یاتی په کومه ورځ چې راشي ورځ د قیامت لا تکلم نفس خبرې به نشي کولی بنده الا باذنی مګر په اجازت د الله. فمنهما ځنې د دیونه شقیون بدبخته به و سعید او ځنې به نیکبخته وي. اوس یې تفسیر کوي د نیکبخت او د بدبخته. فاما الذین پس کسان شقو چې بدبخته دي ففي النار دی به په اور کې وي لهم دیو لره به فیا په دې اور کې زفیر هنارې به یا و شهیق او اوازونه د خره به یي. زفیره اخراج النفس سویه اخراج النفس چې کله یعنی دا سا وباسي او شهیقه چې کله بیرته را واپس کوي نو چې کله سټاټلی کنه ناته شهیق وي او چې کله خره او چې کله شروع وکي انار شروع کړي ناته زفیر وي. نو فیا په دې جهنم کې باندې جهنم یا لرا زفیرون اوازونه به یا د خره و شهیق او هنار به خالدین فی همیشه به یا ما دامت السماوات والارض تر څو پورې چې قایم اسمانونه او ځمکه. اوس دلته سوال لازیه چې د قیامت په ورځ خو اسمانونه به راټول کي او ځمکه به هم نه. یوم تبدل الارض غیر الارض ځمکه به الله بدل کو د دې نه ما سوا. نو جواب دا دی چې د دې سمانه مراده دا اوچتوالی او بروالی دی. ځکه سما پورته ته یا عرض کته ان چې څو پورې چې لوړوالی او ښکتهوالی جوړوالی او پورتهوالی وي نو دی به پکې نو دا خو نه ختمېږي. لوړوالی او ښکتهوالی خو یو معنی. دویمه معنی دا ده چې د دې سمانه مراده د عرش دی او د ځمکې نه مراده ځمکه د جنت نو دا خو نه ختمېږي تر څو پورې چې اسمان عرش وي او ځمکه د جنت وي. دریم قول دا دی چې ما دامت السماوات والارض دا کنایه ده وستاجي د خلود نه یعنی همیشه به دی پکې وي. اسمانونه چې وي نو ما دامت السماوات والارض تر څو پورې چې وي اسمانونه او ځمکې. څلورم قول دا دی د دې نه مراد سماوات الاخره او ساجي ارض الاخره ده. د اسمانونه نه وای بلکې د اسمان به ځان له یاد اخرت. ولې هلته نه ویل یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا الله ځمکه به هم بدلو اسمان به هم بدلو. دا بنی اولته به نوري هغه به یي الا ما شاء ربک مګر چې ستا رب یې وغواړي نو عذاب به وله نورم سیوا کیه. یو معنی. دویمه معنی الا ما شاء ربک مګر چې ستا رب وغواړي نو مؤمن به ترې وباسي. چې کم مؤمن مجرم دی د ګناه د لاسه تلی جهنم له نه خو هم پکې پروت دی نه به همیشه نه الله ویا چې ستا رب یې وغواړي راوبې باسي. ان ربک فعال لما یرید یقینا ستا رب کوونکی دی د هغه څه چې اراده ولري. واما الذین کسان سعیدو چې دیا نیک بخته دي نیک بخته کړی شوي دي ففي الجنه دی به په جنت کې وي. خالدین فی همیشه به یا په دې جنت کې ما دامت السماوات والارض تر څو پورې چې وي اسمانونه والارض او ځمکه الا ما شاء ربک مګر چې ستا رب وغواړي نو نورې نامونه به موله ورکړي. زیات نعمتونه اتان دا ورکړه ده غیر مجزوز چې نه ده کټ کړی شوي. داسې به نه یا چې یو ورځ یو کال او دوه درې او څلور کاله ده نه نه دا نه کټ کېږي. داسې نعمتونه دي همیشګري. فلا تکو ته مه کېږه فی مریتنا په شک کې د نزول د عذاب نه په منکرینو باندې. مما دا څه نه یعبدو هؤلاء چې بندګي کوي دا خلک ما یعبدون دی بندګي نه کوي الا کما یعبدو آباهم
مگر داسې کیا څنګه چې کوله باباګانو د دیو من قبل مخکې و انا لموفو او یقینا موږ به خامخا ورکو دیو لره نصیبهم برخې د دیو کمې برخې روزي په دنیا کې ده کنه ځکه په حدیث کې راځي چې انسان کله د مور په رحم کې وي نو دا اوبی نطفه 40 دین تک د 40 ورځو پورې بیا وساره 40 ورځو نه وروسته دا اینش بیا د 40 ورځو نه وروسته دا د غوښې پټېش نو په بخاري کې روان دی د دیره وساجي 4 میاشتې پوره شي نو چې کله 4 میاشتې پوره شولې نو بیا پکې د روح دا چولو نه مخکې د تدریې خبرې کوي یو دارا چې د ټیم ولیکا دویمه دارا د روزي ولیکا او دریمه دارا د نیکی او بدی ولیکا نو دا درې خبرې نو بیا ولا چیټ ورکې او په دې غاړه کې وته واچ نو دنیا ته راولېږي الله پکې روح ورواچ نو دنیا ته راشي نو ګوره روزي ولا لیکلې دا د پیدایش نه مخکې ولا لیکلې وه نه لا و انا لموفوهم من به خامخا پوره ورکو دی ولره نصیب ملای برخې د دیو د روزه یو معنی دا معنی ابوالعالیه کړې ده علامه ابن جوزی ویه دویم و انا لموفوهم من به پوره ورکو دیو لره برخې د عذاب د دیو لا چې کومه برخې لای د عذاب موږ مقرر کړي دي هغه به ورکو غیر منقوص نه بیا کمې کړې شوي ولقد آتینا موسی الکتاب فاختلف فیه ولقد آتینا موسی الکتاب الله منګه ورکړیو موسی علیه السلام له تورات فاختلف فیه اختلاف وکړی شو فی فاغی کې ولولا کلمتون کو چرته نوې خبره کو چرته نوې فیصله د ازل سبقت چې تیره شوې ده من ربک ستا د رب د طرفه لقضی بینهم نو خامخا به فیصله کړې شوې د دوی په مابین کې و انهم لفی شک منه د یا په شک کې دي د دې عذاب نه مریبه په کلک شک کې دي و ان کلا لما لیوفینهم ربک اعمالهم دی تا ګوره دا کلنا دا اسم دی د ان او دا لما شرطیه دی او جزا دلته محذوفه ده پټه اوس داسې ده ګوره و ان کلنا یقینا هر یو ای من الخلائق د مخلوقنا و ان کلا یقینا هر یو د مخلوقنا لما چې کله لما یبعثن دا یبعثن دلته پټ دی لما شرطیه دی نو جزا پټه ده لما یبعثن چې کله راپورته کو الله وای نو لیوفینهم پورا به ورکې دی ولره ربک ستا به اعمالهم بدلې د عملونو بیا شوې په معنا باندې ګوره معنا څه شوه ان د دې اسم کله شو او لما شرطیه شو او جزا محذوفه شوه نو داسې شو و ان کلا یقینا هر یو د مخلوقنا نو لما یبعثن هر کله چې الله را پورته کیه نو لیوفینهم پوره به ورکې دی ولره ستا بدلې د عملونو دا معنی بهتره ده او غوره ده دویم قول ګوره دویم معنی باندې مفسرینو دا کړي و ان دا اینا چې دی کنه دا اینا دا خفیفه دی دا مشبه نه دی دا این دی او لفظ د لما دا په معنی د الا دی او دا این دا نافیه دی او لفظ او باندې وایي چې لفظ د لما دا زائده دی داسې دی ګوره و ان کلنا هر یو لما لیوفینهم هر کله چې الله را پورته کیا نو پوره به ورکې دی ولره ستا به بدلې د عملونو د دیو نه د الا په معنی دی و ان کلا ندی دا ټوله و ان کلا ندی دا ټوله چې کله الله را پورته کی نو لما الا مگر لیوفینهم پوره به ورکې دی ولره ستا به اعمالهم بدلې د دیو خو هغه اولنۍ توجیه غوره ده او اسان هم ده او یاد کرو
انه بما یعملون خبیر، یقینا د الله تعالی بما پاس باندې یعملون چې دی کوي خبیر خبردار دی. فاستقم کما امرت ومن تاب معك، الله وی کلک ودرېږه، کلک شه. دې ځنه ګوره دا څلورمه دریم باب د اخره پوری تسلی د رسول الله راوس. امام رازی رحم الله ویا په شرع کې په شریعت کې اصل اعظم لوی رکن د شریعت استقامت، چې الله ته استقامت نصیب کی. عبد الله بن عباس ویا رضی الله تعالی عنہ چې استقامت د دینه اهم رکن دی، اهم ایسا ده. عمر رضی الله تعالی عنہ به ویل الاستقامه ان تستقیم علی الامر والنهی، کلک شه په امر او په نهی باندې، څه چې الله وایي د ګیدړ په شان اخوا دی خوا مه څښته راڅښته. د عبدالله بن عباس قول دی او مجموعة الفتاوی کې علامه عبدالله الک نویم ذکر کړي. او یا المراد من الاستقامه ترک عبادت الاوثان، پرید او یا د بوتان عبادت، پرید او یا بدعات، دا استقامت دی. سفیان بن عبدالله وی ما د رسول الله نه پوښتنه وکړه چې ما ته په اسلام کې داسې خبره وکړه چې دا غي ستانه وروسته د بل چا نه تپوس نه کومه. د الله نبی وی راته ویله چې آمنت بالله، داسې وایه چې ایمان مې راوړی په الله، ثم استقم، بیا کلک شه په دې باندې. فاستقم کلک شه کما امرتا، څنګه چې حکم کولی شي تا ته. ومن نواسو تاب ماکا، چې سا سره تابیدار دی، ستا تابیداری کړې ده. ولا تطغوا، او زیته مکویا په چا باندې. ولا تطغوا ولا تجبروا علی احد، زور او زبردستی مکویا په چا باندې، زیته مکویا په چا باندې. یا لا تجاوزوا من حدود الشرع، تجاوز مکویا د شریعت د حدونو نه. روح المانی ویا وی لا تخالط الشرک مع توحید، مگر وړویا شرک لرا د توحید سره، او مگر وړویا بدعت لرا د سنت سره. ولا تطغوا انه بما تعملون بصیر، یقینا الله تعالی پاس باندې چې تاسو کوي لیدونکي دی. ولا ترکنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار، ما مایله کېږئ الله ویا هغه خلکو ته چې ظلمو، چې ظلم یې کړی دی، وبرسېږي تاسو ته اوره. الله مالوسی ویا روح المانی کی لا تسحبوا الاشرار ولا تجالسوا معهم، ما ملګری کېږه د شریانو سره او مکینا د دیو سره. عبدالله بن عباس ویا ویات کی اشاره ده مداهنت مکویا. مداهنت دا دی چې یاره د خان ملک سره راسې او د هغې تبې وې او دین دیر کړی دی، یا چرته ناست یا په دربارونو کې ناست یا په کالونو کې ناست او په عدالونو کې او دین دیر کړی دی او تایید کې د غیره. جساس وی لا یجوز الجلوس مع اهل البدعه، دا یا دلیل دی ګوره د بدعتیانو سبا نه کېنه. ابو العالیه وی لا ترضوا اعمالهم، د دې عملونه به نه خوښویه. ابن جریج وی لا تمیلوا ګوره نه به مایله کېږئ. قتاده وی لا تودوا ما مینه به ورسره نه کوئ. دا ټول اهل بدع یادی چې کله د قرآن او د سنت نه هټ کړي یو سړی روانو. ولا ترکنوا لا مایله کېږئ الی الذین کسانو ته ظلمو چې ظلم یې کړی دی، فتمسکم النار وبرسېږي تاسو ته اوره. وما لکم او نشته تاسو لره من دون الله ما سوا د الله نه من اولیاء څوک دوسته. ثم لا تنصرون، بیا به ستاسو امداد ونه کړی شي. واقیم الصلاة، ودروه مانځه لره طرفي النهار، په هغه دواړو طرفونو د ورځ کې، وزلفا په څه حصه من اللیل د شپه کې. ابن عطیه وایي طرف الاول صلاة الصبح والطرف الثانیه صلاة الظهر والعصر وزلفا المغرب والعشاء. نو پنځه منځونه یې د دې آیات نه ثابت کړي دي. نو ما تا ته ویله چې ګوره په قرآن کریم کې چې تا ته دام ویلې چې دا ظهر دی او دا عصر دی او دا پسې عشاء ده او دا پسې مغرب دی او دا پسې د شعبان میاشت او دا پکې محرمه ده او دا پکې ذیقعده ده او دا پکې ذیالحجه ده او په منځه کې دا فرایض دي او دا پکې واجبات دي. نو څو جلده کتاب به وی قرآن خو بس کلیات ذکر کوي. ویقل اشاره او قمق لسم غټ کوتک
صحیح ده بس دا ته اشاره وکړي نو هغه اشارات ول الله خپل خلق هم پیدا کړی دی خو زما ستا په شانتې نه وي اخو ته مسائل له وباسي امام محمد رحمه الله ودو په څادر کې ځان بند کړی په څادر کې او چې را پاڅېدلو نو امام شافعي رحمه الله وایي ما ته نه تپوس وکړو چې جی اوده وې ته وایي هغه راته ویل چې اوده نه ما خو د 2500 مسائلو د 2.5 مسائلو استنباط مې د سورت بقره نه کاو سورت بقره مې ویلا او د هغې نه مې مسائل له ایستل 2.5 او امام بخاري سره مې وایي شپه وه شاګرد یې وایي اتلس کرته د شپې را پاڅېد 18 مرتبه اوس یې وساجي ګوپې سر ته وخېږي وي بخاري په څه نه پوهېږي اتلس کرته به حدیث سره پاڅېد او چې حدیث به یې لیکلو نو اودس به یې کولو او غسل به یې هم کول او بیا به یې 2 رکعته مونځ هم کاو نو غسل به یې وکړه 2 رکعته مونځ به یې وکړل او بیا به یې حدیث لیکلو صحیح ده داسې خلک امام ابو داود چې ابو داود ولیکلو نو رسول الله په خوب ولیدو وی چې قرآن او ستا کتاب ابو داود د چا په کور کې یا نو بس ټول دین وکړی نور څه دی نه دي بس دین یې کافي دی امام ابو داود داسې کتاب لیکلی هره مسله پکې ده بس یو حدیث یې راوړی ده هر یو مسلې دپاره حدیث راوړی خلکو محنتونه کړي استاد ته چېرته نن سبا فیسبوک ته ناست یو د فیسبوک مولای او ځان له یا په موبایل کې کتاب او شرح چلی ده او د هغه نه لګیو بیا متقدمین علما او بیا تابعین دا خلک یادوي دا ابو زرعه رحمه الله د امام بخاري استاد او شاګرد یې د ښځې سره جنګ کړی او شاګرد یې یو هره ورځ به ناوخته راته کور ته نو ښځې ورته وویل چېرته تللی ویل د ابو زرعه سره ومه نو ابو زرعه استاد و حدیث به یې ته ویل نو بله ورځ راله دی ښځې وایي دا ته چېرته ګرځې هغه وایي د ابو زرعه سره ومه وایي بل کار دی نشته ابو زرعه دی ابو زرعه دی ابو زرعه دی او ویل ابو زرعه دومره څه لوی عالم خو نه دی او نو دومره څه پوهېږي نو دې شاګرد یې ښځې ته وویله ویل که 2 لکه حدیث ورته نه ویاد نو ویل ته په ما طلاق یې په غوسه کې ته دا خبره ووت نو بېرته په خبره پښیمانه و چې دا مې څه وویل بېرته لاړی په استاذ پسې وایي زما نه خو یو غلطي وشو وایي څه غلطي نه وشوې ښځې ته مې ویل که استاذ ته مې 2 لکه حدیث نه ویاده ته په ما طلاق ویل زه لاړ شه ویل 2 لکه خو راته ضعیف یاد دي داسې سړی و ابو سلمه لا یو سړی ورلی او حدیث یې ورته ویل بل محدث ولېږو ویل حدیث به هغه ته ووایې نو هغه ورته ویل هغه په سترګو ړوند دی نو ویل هغه به د حدیث ضعف معلوم کړي چې دا حدیث ضعیف دی او دا صحیح دی او دا پکې موضوعي دی ویل هغه یې معلوموي لاړې ابو سلمه ته یې حدیث ویل 20 حدیث یې ورته وویل چې 20 حدیث شاګرد ویل دا 10 حدیثونه چې دي نو دا موضوعي دي د ځانه چا جوړ کړي ویل دا 10 رسول الله دي نه شاګرد ته ویل ته خو په سترګو ړوند دی نه کتاب شې کتلی نه څه ده تا ته څنګه پته ولګېده هغه ویل چې ته کله ووایې چې قال رسول الله نو ستا د خولې نه خوشبي راځي نو حدیث خو چې ته کله ووایې قال رسول الله او حدیث د رسول الله نه نو ستا د خولې نه په ما بدبي راځي نو 10 کرته تا په قال رسول الله چې وویل نو ستا د خولې نه بدبوی په ما راله دا 10 حدیث ستا نه دي وایي چې موږ کتابونو کې وکتل خبر هم حقه وه 10 صحیح حدیث او دا 10 موضوعي دا علما تیر شوي ښه اوس ویا وایي تراویح پکې چا راوستي دي او چا ویل 4 ائمه وایي 20 دي اذانونه د جمعې وایي 2 دي صحیح شوله د ښځې او د سړي په مانځه کې وایي فرق دی او د 14مې صدۍ مولا راوځي چې په اردو هم وله سمه نه ورځي او په پښتو هم سم نه پوهېږي عربیت خو غټه خبره ده او هغه دا مسایل راته را پیدا کړي نو دا خفه منګه په دې وایي پرتوک دې سوړي سوړي راوړ چې کومه سوړه د ګنډم جړه راځي اوس د منکرینو د حدیث تذکره کې د چا کې امت هلاکت طرف ته روان دی امت تباه کې سر د بخلاصیږي نو دا ابن عاتیه وایي نو تا ته ما وویله چې هره مسله د قرآن نه صراحتا نه ثابته دي کې اشارې دي اشارې تا به څه ویلي اصول شاشي به ویلي تا خو ویلې بزرګه
اصول شاشي به دی ویلي، حسامي به وې، نور الانوار به وې. دا د اصول فقه کتابونه دي. تا ته الته څه وایه چې یو عبارت النص دی، یو دلالت النص دی، یو اقتضاء النص دی، یو اشارة النص دی. مسله به د څونه ثابتې؟ د څلورو نه. یا به عبارت النص نه ثابتوي، یا به د دلالت النص نه. لکه مثال یې واوره، په قرآن کې الله وایي ولا تقل لهما اف، مور او پلار ته به اف نه کوئ. نو قرآن صرف اف ویلی دی، نو اف ورته مه کوه او سیلی او نور پسې غړانګې راله بس زرې زرې کوي. قرآن خو داسې نه وي چې ولا تضربو ووایي مه، او قرآن داسې هم نه دی ویلي چې کنځلې ورته مه کوئ. دا قرآن کې نشته. هلته وایي اف ورته مه کوه او سیلی مه کوه. نو فقها وایي دلته اشارة النص دی، دلالت النص. دا دلالت کوي په دې خبره باندې چې ادنا تکلیف ته اشاره الله کړي، چې په اوف هغو ته تکلیف میلاویږي، نو په کنځلو به څومره تکلیف میلاویږي، او بیا په وهلو به ورته څومره تکلیف. نو هر هغه کار به وایي نه کې چې هغه مور او پلار له تکلیف ورکوي. نو ادنا پکې اوسیلې دی. سر دې په خلاص شو. داسې مسایل یې رایستلي. امام ابو حنیفه رحمه الله دا به درسګاه کې ناستو، دارنګې د 1200 پورې به درس طلباو ته وکړو. صحیح ده، 15,000 به طلبا ناستو، او په دې کې به لوډ سپیکر نه و. دا به د دویم دریم صف نه به دلته به چې مسله وویله، دریم صف کې به سړی و هغه به پاڅېد، هغه به مخکې وویله، هلته به دریم صف کې بل هغه به مخکې وویله، داسې بتله. نو یو ضدي او عنادي سړی په کلي کې ویل د ده څه مینه لګي، د ده دا خلک قدر ولې کوي. ځینې مولیان خو یې داسې. نو هغه اوس زه د وینا شروع کړو. نو چې کله به اوده کېده د غرمې ټیم به و، نو امام ابو حنیفه رحمه الله به لاړې ارام به یې کوه، خلوله به یې کوله. نو چې څه به ملا دا ظالم به ورغی، دروازه به یې ورته وویل، ویل راوځه. چې روي به صحابه راپاڅېده د خوبه. ویل ولې؟ ویل د یو مسلې تپوس کوم. دا ته د مسلې تپوس کې زه خو ټوله ورځ په جومات کې ناست وم نو ته ولې نه راتلې؟ ته خو د دې ګاونډ سړی. دا یې ورته ونه ویل وکړه. هغې زما خو د فکر نه ووتله مسله ایستبېتله. ویې ځه چې کله در په یاده شوه رابشي. په دویمه ورځ بیا دغه رنګې چې امام ابو حنیفه کله په آرام کې ورغلی اوده کېدلو، بیا راپاڅېدو. چې بیا سړی رالی، هغه دروازه وویله. بیا ویل څه لرالې؟ ویل د مسلې تپوس کومه. ویل وکړه. ویل زما نه خو هېر شو، زه ویل چې در په یاده شو. په درېیمه ورځ بیا رالی، چې په درېیمه ورځ یې د قلولې نه ویستو، خوب نه یې ویستو. نو ورته وایي د مسلې ته. ویل څه د مسلې تپوس کوې؟ ویل دا لوی او دسمات یې خوږ دی کو تریخ. دا یې مسله وه. د امام ابو حنیفه رحمه الله ورته ویل دا خوږ دی. نو ویل تا ته څه شي پته ولګېده؟ دلیل د څه ویل څه دی؟ ویل چې دا خوږ دی. تا خوړلی دی؟ ویل نه. ورته ویل نه که نه، ګوره ویل دا مچان راځي او په دې اودسمات کینی، او ویل مچ په خوږ شي کینی، په تریخ شي باندې نه کي. نو هغه وله تندی ښکل کو. ویل ما د پسې ډېرې خبرې کړي دي، خو دا تا له چې الله کوم مقام درکړی دا تا کې علمیت دی، ستا علم دی حقیقت کې. نو ځکه خو تا له الله رب العزت دا مرتبه درکړې ده. دا د تاریخ دی لیکلي دي، دا منګړتې خبرې نه دي. صحیح ده، دا د ژوند باندې کتاب لیکلی شوی دی. صحیح ده، د هغې واقعات دي، ځان له به یې واورې. د څلورو ائمو په ژوند کتاب یې لیکلی، ائمه اربعه کې دربار مې د ائمه اربعو په دربار کې چې دی کم ژوند تېر کړی. زنانه تلله په درسګاه له راغلې وه، بار جومات کې درس کېدلو، زنانه بار تاوېدله. پړه باندې مسله ده، خو مسله هلته طالبان دي رانوتلی ښځه نشي. نو ماشوم له چاړه ورکړه، چاړه، او ورسره یې مڼه ورکړه، سره مڼه یې وله ورکړه. ویل دا به دقه عالم له ورکوي دا کم چې درس کوي. نو هغه ماشومه چاړه م راوړه او مڼه م سره راوړله او دا یې وله ورکړه. ویل دا واله. زنانه بار وایي چې دا واله. ویې راکړه. چې ترې ویېغستله، په منځ یې وله 2 ټوټې کړله، چارې یې کړه، 2 ټوټې کړه، بېته یې وله بنده کړه. ویل هو دا وله بېته ورکړه. چې وله ویې وړله بار، درس یې کله خلاص و، شاګرد تپوس وکړو. ویل جي موږ خو به دې ماجرا پې نه شو، تا له خو یې مڼه رالېږلې وه او تا بېرته کټ کړله وردې کړه. هغه ویل دا زنانه نه شوه راننوتلی. دې زنانه د مسائل له وړي د بیمارۍ، چې ما باندې بیماري د سره مڼه یې ورکړلې وه.
نو د پاکۍ حکم مې څه دی؟ نو ما وله په میند باندې ماته کړه چې تر څو پورې د سپینه اینه نه یې لیدلې نو ته پاکه نه یې، د هغه پورې به ته بیمار یې. دې ته استاد یې کرامت د اولیاء ووایي. صحیح ده؟ دا ولیانو د الله غټ خلق. امام محمد رحم الله وایي موږ په درس کې ناست وایي بوډا راننوت، وایي بوډا راننوت، وایي بوډا یو دم وویل چې السلام علیکم، وایي امام صاحب ورته وویل چې وعلیکم السلام، وایي بیا یې وویله چې واویل، نو ویل امام ابو حنیفه ورته وویله چې واویل، نو هغه ویل چې السلام علیکم، امام صاحب وعلیکم السلام. څه بوډا له چې درسګاه ختمه شوله، امام محمد وایي موږ د امام صاحب نه پوښتنه وکړه چې دا سړی منځ کې راغلی ویل چې واویل او ته ویل چې واویل، دا څه شی؟ نو امام صاحب ورته ویل چې دې سړي د دې مسئلې تپوس کاو چې په التحیات لله کې دوه واو دی او که یو واو دی، دا به تا ته هم پته نه وي چې په التحیه کې موږ دوه واو، کم دوه واونه؟ التحیات لله والصلوات والطیبات، او که نه یو واو ویل، ما ویل چې واوین ځکه چې په یو واو سره هم راغلی دی. التحیات لله والصلوات الطیبات هم دی، دا واو پکې نشته، او په بل ځای کې ورسره دوه واوونه دي، نو ویل چې دوه واو. دې ته استاد علما ویل اوس د کوی چینځخه او استاد د ځنګله بزا دا چینځکه راوخیږي د کوی سر ته ټره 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 ټره، دا وایي ما ټوله دنیا ولیده، او بزا وایي کیټو ته خطې واویل چې ما کشمیر لیدلی، ګیره ورسیه تڼۍ ته، وایي زه شیخ القرآن او امامان د حال دی دا دی، بیا په هغو باندې بدنامه لګئ او بیا په هغو باندې طنز کوي او د هغه کتاب او تفسیر هم ګوره. د شیخ زکریا رحم الله شرح ګوري د شپې، د هغې مطابق بخاري دغه کوي، او بیا وایي فضایل اعمال وایي ضعیف کتاب دی، بیا په هغه پسې خبرې کوي. نو فضایل اعمال کې خو یو ته لیکلي دي چې دا ضعیف دی او دا صحیح دی او دا نه دی او دا منکر دی، تا ته څه حاجت دی او ما ته چې موږ یې ورته وو. شیخ صاحب خو هغه لیکلي دي په خپله 43 سال بخاري پړاو کړی، 43 سال، ستا به دومره عمر هم نه په دیوبند کې داسې عالم تیر شوی، نو تاله حیا هم نه درځي چې به داسې عالم پسې ته خبرې کوې، ورد بد پسې وي چې کم مرتبه الله ورکړې وه. نو بار کې په دلته ابن عطیه وایي چې دې نه 5 منځونه ثابت شولو اشارې سره، واقم الصلاه ودرو مانځه لره طرفي النهار، په دواړه طرفونو د ورځ کې، وزلفا پس عشاء من اللیل د شپه کې، ان الحسنات یقینا نیکیا یذهبن السیئات دا ختمه یا ګناهونو لره. د دې حسنات نه مراد جمهور علما وایي د دې نه مراد صلوات 5 دي، صلوات 5 چې 5 منځونه کې نو حدیث کې مرادي چې د یو سړي په کور باندې څه په فضایل اعمال کې حدیث دی د مشکات چې نهر وي او 5 ځله کې سړی غسل کوي نو د بدن به څخیره پات ویل نه ویل دغه مثال له 5 منځونو دی. نو دا منځونه چې کې لا ان لا سنا دا 5 منځونه نه کیا یذهبن سیئات دا ختمه یا ګناهونو لرا، نو چې د ورځ د کومه ګناه کړي دا به ختمه شي سیئات. امام مجاهد ویا چې نه د حسنات نه مراد سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر کلمه ده، دا کلمه چې وینو دا ګناهونه ختمه یا. دارنګه حدیث کې راځي امامي دا قرطبی رحم الله دلته تذکرہ کړي، یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې ابو ایسر نومه یا ابو یسر نومه آراله پیغمبر علیه السلام ته وی زمانه خطا وشوله، وی څه خطا نه وشوله، وی زنانه مې ښکل کړه کجورې خرڅولې بازار کې، زنانه براغلې و چرته شینا مارکیټ ته بس یې ښکل کړي چې ښکل کړي دا بیرته دا د پیغمبر علیه السلام خو الله تعالی د الله رسوله وی مانه خطا وشوله، رسول الله سلام ته وی مونږ دې زموږ سو کوم ازګر هغه ویل او دا زیوته وای نه حسنات یذهبن سیئات ویل دا نیکیا ګناونه ختمه زویل ګناه دې معاف شوی د خو چا انده ګوره دې چل چرته ونه کی پیرا خیل کا وګوره. ذالک ذکر للذاکرین دا نصیحت دې لپاره د نصیحت غستونکو. واصبر اکلکشا صبر وکا په دې منځونو باندې یا په دې تکالیفو باندې فإن الله تعالی یضيع نزایا کوي اجر المحسنین هغه ثواب د نیکو کارو.
فلولا کان من القرون فلولا په معنا د حل ده ولنو من القرون د پیړو والا نه من قبلکم ساسو نه مخکې اولو بقیه چې هغه و خاوندان د عقل والا او د بصیرت والا او خاوندان د رای والا ینهون عن الفساد چې منع کړي وي دا خلک د فساد او د شر نه فی الارض په ځمکه کې الا قلیلا اگر وی لږ کسان والله وی لولا هلته په معنا د نفي ده نه والله وی د پیړو او د کلو والا چې ستاسو نه مخکې و سرای والا خلق پکې نه و چې دا خلک د فساد نه منع کړی وي الا قلیلا لږ غونته کې خلک هغوی به د فساد نه منع کول ممن دا چانان جینا منو ملای منگا نجات ورکو هغوی لرا واتبع الذین او روان شلا کسان چې ظلم یې کړی و ما پات پورې اترفو فی چې دی مسکړی شوي په هغې کې وکانو ودیا مجرمین جرم کوونکي وما کان ربک او نه دی ستا رب لیهلک القرى چې هلاک کي کلو والا بظلمنا په ظلم سره و اهلها مسلمون او اوسېدونکي خیرخواویه ولو شاء ربک کو ساره بو غواړي لجعل الناس نو ګرځولې به وي دا خلک امه واحده یوه ډله په توحید په زور خو دا قانون د الله نه دی په زور د باندې ایمان نه راوړي ولا یزالون لا دی به همیشه یا مختلفین اختلاف کوونکي په دینونو کې الا من رحمه اختلاف نه به څوک بچیا فلا یختلف اختلاف به نه کوي څوک به نه کوي الا من رحم ربک مگر چې ساره پې رحم وکړي نو د دې اختلاف نه به بچیا ولذلک خلقهم خلقهم ولذلک او د دې دپاره خلقهم الله پیدا کړي دی بعضې خلک یې د اتفاق دپاره پیدا کړی دی او بعضې خلک یې د اختلاف دپاره بعضې خلک یې د رحمت دپاره او بعضې د اختلاف دپاره عبدالله بن عباس جميع المخلوقات خلق الله للرحمه ټول مخلوق الله د رحمت د پاره پیدا کړی دی لیکن بعضې خلکو د رحمت نه مخ واړه او نه اختلاف پیدا کړل نو دې لی پیدا کړي دی دا بعضې وایه یاره وایي د خو ښه علم هم کړی دی وایي د هغه باوجود نو وایي ښه علم یې کړی دی خو ښه روپۍ ورسره نشته نو ښه روپۍ پیدا کول غواړي نو ځکه اختلاف پیدا کېږي وتمت کلمت ربک پوره شوې ده فیصله در افساله املأن جهنم چې خامخا به ډکومه جهنم من الجنه د پیریانو نه وناسې او د خلکو نه اجمعین د ټولو نه وکلا نقص علیک دا ټوله لا چې منګه بیان کو په تا باندې من انباء الرسل دا خبرونه د پیغمبرانو ما نثبت به هاغه چې منګه مضبوطه په دې باندې فؤادک زړه ستا وجاءک فی هذه الحق او راغلی دی تعالی را په دې صورت کې الحق و حق وموعظة او نصیحت دی وذکر او دا یاداشت دی للمؤمنین دپاره د مؤمنانو وقل اتوا پیغمبره للذین کسانو ته لا یؤمنون چې ایمان نه لري اعملوا عمل کوئ علی مکانتکم په خپله طریقه باندې ان عاملون منګه عمل کوونکي په خپله طریقه وانتظرو انتظار کوئ انا منتظرون یقینا منګه انتظار کوونکي یو ولله خاص الله دپاره غیب السماوات رازونه د اسمانونو دي والارض د ځمکې ویلی او د الله ته یرجع الامر واپسې به وکړی شي د کاره کلو د ټوله فعبدو د الله بندګي وکړئ وتوکل علیه او بروسه وکړئ په الله باندې وما ربک او نه دی ستا رب بغافل نه خبره اما دا څه تعملونه چې تاسو یې کوئ امتیازات د صورت دا د صورت هود واقعات تفصیلی و د بعض انبیاء وقت د عذاب مقررو امر پیغمبر ته په استقامت باندې او امر مومنان ته په استقامت باندې د مونځ وکړه د مانځه نه وروسته به 1:30 بجه انشاءالله تعالی بیرته درس کوو 1:30 بجه به بیرته درس شروع کوو انشاءالله تعالی 1:30 نیمه ګنټه 25 منټه د مانځه وقفه شو